د ملګرو ملتونو په غونډه کې څه ترسره شول دغه ټول جزئیات را سره ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. د افغانستان په اړه د بندو دروازو تر شا د ملګرو ملتونو امنیت شورا غونډه چیرې چې د راپورونو پر بنسټ د افغانستان لپاره د نوي استازي د ټاکلو په ګډون د بحث ترڅنګ په دې هیواد کې د ملګرو ملتونو د ماموریت د دوام او ملاتړ لپاره د همغږۍ د خپلولو په تړاو هم خبرې اترې کیږي. یو شمېر رسنیو ته په ملګرو ملتونو کې د افغانستان سرپرست دایمي استازي نصیر احمد پایق تایید کړی چې د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د نوي استازي ټاکل د دې غونډې یو کلیدي موضوع ده او ترڅنګ به یې د دې سازمان سرمنشي انتوني ګوتریش د دوحې د غونډې په تړاو خپل راپور او د نوي استازي د ټاکلو په اړه خپل وړاندیزونه د غونډې ګډونوالو ته وړاندې کړي. د دوحې غونډه د فبرورۍ په 18 او 19 نیټه وشوه. د ملګرو ملتونو سرمنشي انتوني ګوتریش هغه غونډه فوق‌العاده رغنده بللې وه او ویلي وو چې پکې ګډون کوونکي د افغانستان په اړه پر کلیدي مسایلو هوکړه کړې ده. پرون ماښام د ملګرو ملتونو د بیان مرستیال فرحان حق هم ازادۍ راډیو ته په یو راستول شوي پیغام کې د نن ورځې غونډه مهمه بللې او ویلي وو د امنیت شورا لپاره د ځانګړي استازي د ټاکلو په ګډون په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د کار ملاتړ خورا مهم دی. د طالبانو حکومت د بهرنیو چارو وزارت بیا مخکې د دغه وزارت د سرپرست امیر متقي له قوله ویلي وو د افغانستان اوسنی وضعیت او په دې هیواد کې د ملګرو ملتونو د مرستندویه ماموریت یونما حضور ته په پام د بل اضافي ځانګړي استازي ګمارنې ته کوم موجه دلیل او اړتیا نه لیدل کیږي. خو ملګرو ملتونو بیا ویلي د نوي ځانګړي استازي له ټاکل کېدو سره به له افغانستان او اوسنیو واکمنانو سره د نړیوالې ټولنې اړیکې پراخې شي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا د تیر 2023 کال په ډسمبر کې د طالبانو له حکومت سره د تعامل د څارنوالي په اړه یو پریکړه لیک تصویب کړ چې له مخې د استازي د ګمارل کېدو